السلام علیکم. زه شهزاد حسن آفیشل نه حاضر شوم. نننۍ زما ویډیو چې کوم دا هغه یوټیوبرز لپاره د کم چې نوي دي او هغوی په یوټیوب چینل کې ډېره زیاتې مسلې دي خو هغوی ته پته نشته. نو زه به نن په یو نوي چینل باندې کار کوم A to Z. زه تاسو ته د هغې هغه طریقه ښیم او بیا انشاءالله ای کې به تاسو خپلې ویډیو څنګه اپلوډ کوئ، څنګه پکې ویډیو اپلوډ وایرل کوئ. څلور یو داسې آپشن به درته ښیم چې انشاءالله هغې سره به ستاسو ویډیوز وایرل کېږي. کوم چې د زاړه یوټیوبران خو هم دي هغوی د خو هم دغه ټریک یوز کړي. صحیح ده. ښه دا ستاسو لپاره ما نوی یو چینل جوړ کړی دی او زه دې ته راځم. دې کې وایټي سټوډیو اوپن کوم. تاسو کتی شي دې کې نوی ویډیو شته، مکمل فریش چینل مې جوړ کړی. د هر څه نه مخکې زه راځم دې سیټینګ ته. سیټینګ باندې ما کلیک کو. ښه زه به راشم چینل ته. دویم نمبر آپشن دی چې کله دې ته رالم تاسو کتی شئ بیسک انفو کنټري آف. تاسو په دې باندې کلیک کې دلته لومړی خپله کنټري سلیکټ کړئ، کومه ستاسو کنټري. صحیح ده. دا ضروري دی. ښه کنټري وشوه. د هغې نه پس دلته تاسو کیورډ ورکوئ. کوم چې تاسو په یوټیوب چینل په سرچ کې راځي، په ټاپ باندې راځي. ډېر کسان دا نه پېژني چې کیورډ څه ته وایي. لیټ سپوز دلته زما اوس چینل نوم ما کېښودو شهزاد حسن 1. کلیک. ښه بیا شهزاد دلته یو څو کیورډ تاسو ورکړئ، دی په مدد سره به ستاسو چینل سرچ کې راځي. چې چا دا نه وي ورکړی نو د هغه چینل به سرچ کې نه راځي. صحیح ده. نو ښه دا خو کیورډ شو. صحیح ده. دویم نمبر ایډوانس سیټینګ ته به راشم. چې کله دې ته رالم دې ته تاسو کتی شئ. لومړی آپشن مطلب دی که ستاسو دا ویډیو د 18 سال نه کم ماشومانو لپاره کارټون وي نو په دې لومړي آپشن کې یس سیټ دس چینل از میډ فار کایډز په دې کې تاسو کلیک کولی شئ. صحیح ده. که چېرې ستاسو دا ویډیو د 18 سال نه سیوا خلکو د کسانو لپاره کتلي نو سیټ دس چینل از ناٹ په دې کې به کلیک کولی شئ. ټیک دی که نه. که دې دواړو کې یو هم نه آی وانټ ټو ریویو دس چینل فار ایوری ویډیو په دې کې کلیک کولی شئ. زما ویډیو چې کوم دي دا د 18 نه سیوا دي، ما په نو سیټ کې کلیک کو. صحیح ده. ښه چې په دې کې کلیک کې د هغې نه پس په تاسو راشي فیوچر الیجیبلیټي. ښه تاسو کتی چې ما سره دا دوه آپشنونه ان دي، دا یو خو اتومیټک ان دی، دویم تاسو خپل ویریفیکیشن په نمبر باندې کوئ. صحیح ده. ما کړی دی ویریفای فون نمبر. دا دریم آپشن چې کوم دی دا فیس ویډیو والا دی. دا ما کړی دی خو دې زما دوه پیر ایکسپټ نه کو. دا اوس دې ما له ټایم راکو. په سیکنډ ویډیو ویریفیکیشن ریجیکټډ یو کین اپیل اور ټرای اگین آفټر سپټمبر 7 په 7 تاریخ باندې زه ته اپلای کولی شم. دا وینئ ډسیبل وارننګ یې راکړی. دا څیزونه دې کې ډېر ضروري دي. ټیک ده. ښه د هغې نه پس دلته تاسو ټایټل هم ورکولی شئ، ډسکرپشن تیار به دلته پراته وي. صحیح ده. هغه هم تاسو دې کې کولی شئ. دلته تاسو ټیګز هم لګولی شئ او ښه خیر دې ته خو پکې ضرورت نشته. صحیح ده. ښه مین څیز دا یو دی. ایډوانس سیټینګ ته رالم. صحیح ده. ایډوانس سیټینګ ته رالم. دلته چې کوم دی تاسو لومړی ګوره دلته سټینډرډ یوټیوب لایسنس دا به تاسو سټینډرډ ساتئ. صحیح ده. ښه په څلورو تاسو زه هغه څیزونه ښیم کوم سره چې ستاسو چینل وایرل کېږي. نمبر 1 کیټګري په دې بله ځل ما یو ویډیو کړی. صحیح ده. دا به تاسو چیک کړئ ستاسو کیټګري کم کنډیشن والا ده. کامیډي ده. صحیح ده. ایجوکیشن ده، فلمي ده، گیمینګ ده، میوزیک ده، مختلف پکې دي. نیوز والا ده، سپورټس والا ده، ټریول والا ده. ټیک ده. لیټ سپوز زما ویډیو چې کوم ده د کامیډي ده. ټیک. هغه نه بس پرا شو لینګویج اینډ دې باندې به کلیک کړو. صحیح ده. کیپشن سرټیفیکیشن چې کله زه په دې باندې کلیک کړم آیا زما ویډیو به په کم زبان کې. ټیک. زما ویډیو چې کوم ده دا په پښتو کې وي. وشو.
زما ټایټل چې کوم دی دا په کوم زبان کې دا په انګلیش کې انګلیش صحیح ښه دا څه وایي دې کې به تاسو دا دریم نمبر آپشن کلیک کړئ صحیح ده دا به تاسو کلیک کړو نو د هغې نه پس به تاسو دلته ښکته راشئ ښه مین پوینټ دا یو دی ټیک ده کمنټس الاو آل کمنټس هیډ ډېر کسان وایي که نه زمونږ ته کمنټس نه راځي په ویډیو کمنټس آف دي نو هغه دا پوینټ دی صحیح ده دا به الاو آل کمنټس کې تاسو چې کله تاسو دا الاو آل کمنټس کې نو ستاسو یو سیټینګ کلیر شو صحیح ده ستاسو یو سیټینګ کلیر شو ښه د هغې نه پس زه د دا سیو کوم دا ما سیو کړو دا ما سیټینګ وکړو ټیک ده ښه د هغې نه پس راځم کسټمایزیشن ته کسټمایزیشن ته رالم خیر دا آپشن چې لی آوټ چې کوم دی په دې بیا خبرې کوو که نه او برانډینګ ته رالم دلته نه تاسو خپله لوګو لګولی شئ کومه چې مطلب ته اپلوډ په کلیک کې کومه لوګو تاسو جوړه کړې هغه کوم ځای پرته وي هغه ځای لګولی شئ د هغې نه پس چې بیا کوم دی دلته به راشئ او بینر ایمیج په دې باندې به کلیک کړئ تاسو دلته نه بینر هم لګولی شئ تاسو پکسل لیب کې جوړ کړئ د هغې نه پس چې کوم دی دې باندې سره بیا ویډیو واټر مارک دې باندې سره بیا خبرې کوم هغه نه پس مین پوینټ چې کوم دی بیسیک انفو دې ته رالم صحیح ده دې ته رالم دلته ګوره تاسو کتی شئ زه دې چینل ته وزټ کوم ښه دلته زما ډسکرپشن چې کوم دی دا خالي اباوټ چې ورته وایي صحیح ده د هغې دپاره ما نوټ پیډ کې دا د ډسکرپشن تیار کړی دی زه نه کاپي اخلم او دا ضروري دی د ډېرو کسانو چینل چې زه وزټ وکړم هغې دا ډسکرپشن کې څه نه ورکړه چې آیا زما چینل څه ټاپک باندې صحیح ده Hello friend, my name is Shehzad Hassan and this is my official channel and this channel name Shehzad Hassan. I am uploading video daily. ٹھیک نو خدا سیټینګ شو بیا ستاسو د فیسبوک پیج وي انسټا وي که نه ټویټر وي ټیک ټاک وي دې کې تاسو د هغې لینک ورکولی شئ صحیح ده چې هر څومره لینک تاسو ورکوئ د هغې نه پس کوم دی تاسو له خپل ایمیل هم ورکولی شئ کوم باندې تاسو سره کسان رابطه ساتي صحیح هغه څلور چې کوم ټاپک تاسو چې ما ستاسو پکې ویډیو وایرل کېږي نو کې لومبۍ دا هم دی صحیح ده ډسکرپشن ستاسو چینل له څوک وزټ وکړي هغه ستاسو اباوټ چې کوي چې آیا دې دا چینل په کوم ټاپک باندې جوړ کړی صحیح ده نو مهرباني کې د دې هم ډېر خیال وساتئ او ښه اوس مخکې ځو مخکې زه دلته رالم دې کې خو ویډیو څه نشته ښه مخکې زه رالم دلته دا ما سیو کړو دا ما سره خالي دی دې کې ما ویډیو نه اپلوډ کړی صحیح ده ښه انالیټکس ته رالم انالیټکس ته رالم خو نټ لږه مسله کې ځکه محرم دی نټ ډېر زیات سلو شوی یم دی نو تاسو چې کم ټاپک باندې کار کوئ لومبۍ خپله کیټګري سرچ کوئ په یوټیوب کې سرچ کوئ یو ملګري نه تپوس کوئ چې آیا زه کم کیټګري سلیکټ کړم صحیح ده ستاسو ټاپک چې کوم دی د هغې مطابق تاسو خپله کیټګري سلیکټ کوئ ځکه دا ستاسو په ویډیو وایرل کې ډېر زیات ښه پرفارمنس ورکوي ښه زه دغه ته رالم انالیټکس ته صحیح ده ښه دویمه خبره دا ده د ویډیو ټایم ځان له خوښ کړئ فکس ټایم باندې ویډیو اپلوډ کوئ لیټ سپوز 8 بجې تاسو اساني 7 بجې تاسو اساني 6 بجې فکس ټایم باندې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ صحیح ده دا اوس ګوره دا چینل دی باندې نوی ویور شته نه څه شته بس مکمل خالي دی ښه دلته رالم کانټینټ لکه دلته ما سره سم دی ځکه دا چینل دا نن فرش جوړ شوی دی صحیح ده او دې باندې به انشاءالله ویډیو اپلوډ کوم ښه اوس د هغې نه پس په داسې کار کوم د تاسو سره پروف سره دا هر څه ښیم صحیح ده زه یوټیوب ته ځم او زه تاسو ته چینل کې د اباوټ دا ډسکرپشن ښیم ښه زه دلته ورځم لیټ سپوز د چشمش د چینل ته ورغلم صحیح ده ښه
چشمش ټیک ته زه رالم صحیح ده د زه اباوټ ته ورځمه تاسو د اباوټ کتی شئ چې السلام علیکم ویلکم ټو مای چینل this channel is full of information about technology tips and tricks review mobile phone gaming not any copyright community guideline material and on this channel مطلب دا چې که نه په کاپیرایټ نه وي کمیونټي ګایډلاین زه به داسې ټاپک اپلوډ کوم دا مطلب دا دی نو تاسو دا چې د چینل ته زه علم ډایرکټ ماته پته ولګېد د دې ملګري چینل چې کوم دی په ټیک باندې ټیکنالوژي ویډیو اپلوډ کوي او د دغه ډیټیل دی د هلته جیمیل هم ورکړی دی صحیح ده او ښکته راځم د لینک یې ګورم تاسو کتی شئ چې انسټاګرام او ټویټر د دې لینک یې ورکړی صحیح ده ښه اوس د دې چینل ته دننه وزټ کوم او تاسو د ډیټیل درکوم د دې چینل د زه رالم تاسو له یو مشوره دا در کوم چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کوئ او ستاسو ویډیو په یو ټاپک باندې ټرینډینګ کې لاړ شي هغه ویډیو مخکې لاړ شي تاسو په هغې باندې بیا ویډیو جوړوئ دا کس چې کوم دی د په انجیر باندې یو ویډیو کړی ده تاسو ته یې ښیم دلته صحیح دی چې څونه ویډیوز یې پرې کړي د په انجیر باندې ډېرې ویډیو کړي د انجیر یو آنلاین انویسټمنټ ارننګ ایپس دی د به لومبې میاشت مخکې ویډیو کړی چې 163 ویورز بیا پې کړی ده 14000 ویورز ښه دلته بیا کړی 4900 دلته تقریبا 7-8 ویډیوز یې پې کړي دي نو زه یم کم از کم دو صرف په دې ویډیو باندې دا چینل داسې بل ملګری چینل به مونټایز کېږي په دې دومره ډېر ویورز او په دې دومره ډېر واچ ټایم او سبسکرایبر راغلی صحیح ده نو تاسو ته هم وایم چې کله تاسو پوه شئ زموږ یو ویډیو د هغه مخکې لاړه هغه پروموټ شوه او وایرل لپاره دوباره بیا ویډیو کوئ ټیک ده دې سره ستاسو چینل ډېر زر پروموټ کېږي او ډېر زر مخکې ګرو کېږي بل ځان له ویډیو دپاره ټایم خوښ کړئ په هغه ویډیو باندې هغه ټایم باندې ویډیو اپلوډ کوئ انشاءالله ستاسو چینل به ګرو کېږي نن پورې دا ټاپک بس انشاءالله نیکسټ ټایم د باره کړئ مال اجازت والسلام